په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو د بند ساتلو په اړه په کابل کې د مورا پوهنتون د علمي څېړنو مسؤول محمد آصف ننګ صاحب نظر اخلم چې په سکایپ یې زموږ بلنه منلې ده. ننګ صاحب، ستړي مشي پروګرام ته خدای دې وکړي چې زما غږ واورئ او راسره اوسئ. بالکل استئ. پوښتنه مې دا وه چې تاسو خو دا د معارف په وزارت کې هم کار کړی دی او د افغانستان په شرق و غرب کې تاسو د ولایت مقام تر ساتې کار او تجربه لرئ او د ولسي روحي او ټولنیزو اساسیتونو هم پورې آګاهي لرئ. سره د دې چې موجوده حاکمیت مختلف دلایل تر اوسه پورې مطرح کړي دي، ستاسې په نظر باندې ولې طالبان د نجونو تعلیم ته اجازه نه ورکوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام وړاندې کوم تاسو ته، درنو اوریدونکو، لیدونکو ته. زما په نظر د سوال عمده برخه طالبانو ته مخاطب ده، اما زما په نظر هغه څه چې په یو کال کې واضح نسول او بد کار وسو هغه دا ده چې علت یې معلوم نسو. یعنی کله کله بهانې او کله کله دلایل ډېر ضعیفه او په کلیتي توګه مطرح کېږي، اما اصلي مسله اصلي خبره نه کېږي. زه په دې خفه یم، دوم په دې خفه یم چې هغه میکانیزم چې دا پیامونه د ولس ورسوي، د ماشومانو د 2 میلیونو ورسوي، رهبرۍ د طالبانو د امارت ته، هغه میکانیزم هم اوس وجود نه لري. لکه مثلا قومي مشران یا د معارف اتحادیې، د معارف د ملاتړ سازمانونه، داسې یو اما اعتراض ته خفګان شته، خو داسې یو میکانیزم چې دا پیام ورسوي او دغه فیصله ننګ صاحب، تر اوسه پورې موږ چې کله د کابل کې د طالبانو د حکومتي چارواکو څخه خبرې کړي، هغوی اوایلو کې یو دلیل ویلی چې یو شرعي میتود او دغه جوړی نظام، ځکه چې د حکومت سرپرست دی. وروسته بل دلیل وړاندې کو چې د معارف لپاره یو ځانګړې لایحه جوړیږي چې په هغې کې د نجونو راتګ، خصوصا د متوسطې او لیسو نجونو د راتګ او جدا صنفونو او جدا استادانو باندې کار کیږي. اما وروسته خبره دا ده چې وایي ولسي مقاومت شته او کلتوري ستونزې دي او ولس نه غواړي چې نجونې یا 14 کالونه پورته عمر نجونې مکتب ته لاړې شي. تاسو ما ځکه مخکې مې په مقدمه کې یاده کړه چې په شرق و غرب کې تاسو والی پاتې شوي یاستئ، د افغانستان ولسونه پیژنئ، آیا ولس رښتیا د خپل د نجونو د تعلیم مخالف دي؟ نه، زما په نظر دا خو ډېره غلطه ادعا ده او نمایندګي نه کوي دا پیام د افغانستان د خلکو، د افغانستان د واقعیتونو. تاسې وګورئ په افغانستان کې مثلا څومره زیات موږ مکتبونه درلودلو او څه نه و، تعمیر نه و، حتی خلکو په دشتو کې په دیوانو لاندې په لمر کې دا تعلیم ته فیصله مخه کړې وه. او بل زه تاسو ته وایم، موږ د 3 لکه کسانو په کال کې د خدمت لپاره هغه امکانات درلودلو، اما مراجعه چې وه هغه د مکتب د شمولیت او د مکتب د غوښتنې هغه تر 1.5 میلیون ډېره وه. معنا یې دا ده چې دا په خلکو کې یو بیداری راغلی ده. تاسې اوس فکر وکړئ چې په افغانستان کې 2.5 تر 4 میلیونه اوس پخپله طالبان وایي چې 4 میلیونه زده کوونکي دي. دغه د افغانستان د تاریخ تر ټولو لوی بدلون ده. زه وایم دا مثبت بدلون ده. افغانستان خلک تعلیم غواړي، دین هم حکم کوي چې تعلیم، افغانستان خلک مسلمانان دي. او په غیر رسمي دریځ کې ما زیاتره مشرانو نه اورېدلی دي چې دوی یې طرفداري کوي د تعلیم، او دغه ورکه خبره چې کنو ولی بنده ډېر ورته ځواب نشي موندلی. تاسې همدا اوس یعنی موږ تاسو معرفي هلته ولیکله، په دې سکرین باندې راغله چې په یو علمي بنسټ کې تاسو عملا څېړنې کوئ او یوازې نجونو دپاره دا وقف شوی او خدمت کوي دغه د مورا مرکز. د دې دومره څرګند معنوي ګټو سره سره ولې دا د نجونو د تعلیم سره دومره حساسیت ښودل کیږي ستاسو په نظر باندې؟ که خاص علت نه څرګندیږي، دغه حساسیت ولې موجود دی ورسره، خصوصا په موجوده حاکمیت کې؟ زما په نظر د طالبانو یو لوی ماموریت یا هغه چې دوی ته تاوان رسوي هغه د ښاري پدیدو بدلون ده. مثلا دوی 20 کاله له دغه محیط نه لرې پاتې شوي دي یا بلکې په تضاد کې ورسره پاتې شوي دي. نو دوی څه کوي؟ دغه شهري پدیدې په ټول په مجموع کې نورې پدیدې هم دي، د هغې د بدلون هڅه کوي، هغسې بدلون چې دوی غواړي. او د مکتب په ارتباط باندې زه فکر کوم یو څه دغه مبارزه غربیزه سوه، یعنی د غرب په خلو کې د غرب رسنیو په څه کې ډېره ولوېدله، دا هم یو تضاد او ټکر شاید باعث شوی. اما په عموم یو مقدار د داوي که تاسې دیوبندي سیستم ته
یا تفکر ته لاړ شئ هلته بیا د ښځو سره مخالفت نشته مکتبونه مدرسې په هند کې په پاکستان کې په هغه ساحاتو کې چې مثلا دیوبندي سیستم چلیږي لکه مالیزیا او اندونیزیا تاسې مکمل وینئ چې هلته د جلکیو تعلیم بند نه ده زما په نظر اول خو 2 میلیونه جلکۍ چې له تعلیم نه محرومه کیږي او د دې سره 40 میلیون کورنۍ چې خفه دي او هغه څه چې طالبان ادعا کوي په لوی لاس هغې ته هم تاوان رسیږي هغه چې وایي چې موږ د ډېرو زیاتو وینو او قربانی په بدل کې یو نظام ګټلی زما په نظر دا پخپله د طالبانو نظام ته هم تاوان رسوي او په مجموع کې د اسلام دغه منشور که په ټوله دنیا کې وجود ولري دې ته هم تاوان رسوي زما په نظر تاوانونه یې ګڼ دي متعدد دي هم مسلکي هم فني هم فکري هم عقیدوي محمد آصف ننګ صاحب کورم ودان ستاسې د ارزونې او د نظر نه دا چې وخت هم بېل کو موږ سره پروګرام کې ګډون وکړو